Hello programmers. دې ویډیو د نو مونږه د جاوا سکرپټ کم بیسکس چې دي فنډامنټلز او موستلی د پروګرامینګ کم فنډامنټلز چې دي هغه به سٹارټ کوو. نو د هغې لپاره پکار ده چې جاوا سکرپټ نه مخکې تاسو HTML CSS کور کړي تاسو له درځي. که تاسو له نه درځي او تاسو د جاوا سکرپټ نه مخکې HTML CSS کور کول غواړئ نو زما چینل په ډاټ کوډ باندې به یو پوره پلی لیست د HTML CSS کمپلیټ کورس په پښتو کې هغه هم تاسو کتای شئ. دا دې لینک چې په ډسکرپشن کې به هم موجود وي. که تاسو جاوا سکرپټ نه مخکې HTML CSS باندې خپل کمانډ مضبوطول غواړئ نو هغه به تاسو ته میلاو شي. دې نه علاوه څونه پراجکټس او څونه کوډ چې موږ تھرو آوټ د کورس کوو هغه به ټول موجود دي په ګیټ هب باندې. ګیټ هب چې دا یو ویب سایټ دی چې په دې باندې ډیولپرز موستلی خپل کوډ چې دی هغه سیو کوي د شیر کولو لپاره هم د هغې منیجمنټ لپاره هم د ګیټ هب ډېرې فایدې دي. نو دا کوډ به په ګیټ هب باندې تاسو ته میلاو شي. دا لینک دی او لینک به زه ستاسو سره شیر هم کوم په دغه کې ډسکرپشن کې به د دې لینک هم پروت وي. نو دلته کې دا ګرین کوډ بټن چې کله تاسو په دې کلیک کړئ دلته کې ډاونلوډ زیپ بټن به تاسو ته شو کېږي. په دې کلیک کولو سره به دا کوډ ډاونلوډ شي. او که فرض که تاسو دا بټن نه میلاو نه شو په ډاونلوډ دپاره موستلی کم موبایل سکرینز چې دي په هغې باندې دا بټن نه نو که زه دا د هغې د ډاونلوډ کولو بیا طریقه دا ده چې دلته کې به په دې کې ما دلته کې یو لینک ایډ کړی کلیک هیر باندې په دې باندې چې تاسو کلیک کړئ نو هغه کوډ چې دی به ډاونلوډ شي. ټیک زیپ فایل کې به ډاونلوډ شي. زیپ فایل ډاونلوډ کېدو نه پس به دا تاسو ایکسټریکټ کړئ. چې کله دا ایکسټریکټ کړئ نو په دې کې دننه به یو داسې قسمه فولډر وي د کمپلیټ جاوا سکرپټ کورس. دې فولډر کې چې دی اوس پکې صرف د اولنۍ کم فنډامنټل جاوا سکرپټ فنډامنټلز دی هغه فولډر دی. څونه چې موږ د کورس کې مخکې زه نور فولډرز به دې ته زه ایډ کوم او ټایم ټو ټایم به دا ریپازیټري دلته کې اپډیټ کېږي او دې ته به نور فولډرز راځي. نو په هر یو فولډر کې دننه چې دی دوه قسمه فولډر به یو به سټارټر فولډر یو به فاینل فولډر وي. فاینل فولډر کې چې دی کم کار هغه د ویډیوز ختمېدو په آخر کې چې فاینل کم ریزلټ وي هغه ټول کوډ چې دی په فاینل کې پروت وي. او سټارټر کم فولډر چې دی په دې کې به یو سټارټر ټمپلیټ پورې د پروت وي د کوم نه چې به تاسو سټارټ کوئ او خپل کوډینګ به پسې کوئ. نو دا سټارټر فولډر اولنی سیکشن چې دی په هغې کې دا یو فایل پروت دی. نو دا سټارټر فولډر چې دا به زه په ویجوال سټوډیو کوډ کې کولاږم. که تاسو بل کوډ ایډیټر یوز کوئ تاسو په هغې کې اوپن کولی شئ. ویجوال سټوډیو کوډ کې د دې کولاولو مختلف طریقې دي. یو دلته کې اوپن فولډر آپشن دی دلته هم موجود دی. یا تاسو کوم ځای کې چې فولډر یې په هغې باندې رایټ کلیک کوئ نو دلته کې تاسو ته میبي اوپن وید ویجوال سټوډیو کوډ آپشن دلته کې هم ښایي. که دلته کې درته میلاو نه شي نو دلته کې بیا فایل کم آپشن چې د منیو له پاسه دلته کم فایل آپشن وي په هغې باندې کلیک کوئ او دلته کې به وي اوپن فولډر اوپن فایل اوپن فولډر دا کم آپشن چې دی چې کله په اوپن فولډر باندې کلیک کوئ د دې ځای نه بیا تاسو خپل فولډر چې کوم دی هغه به سلیکټ کړئ. نو دا هغه فولډر چې دی دا سټارټر فولډر به زه سلیکټ کړم. دا فولډر دلته کې اوپن دی. ټیک ده. نو اوس په دې فولډر کې به زه دلته کې خپل کوم کوډینګ چې دی هغه به کوم. که دا فولډر دا فایل چې دی که زه په دې کلیک کړم یا ډریګ ډراپ کړم په براوزر کې نو دا چې دی دا په براوزر کې هم شي. اوس په دې کې به مونږ اولنی د جاوا سکرپټ کوډ دلته کې ولیکو. دا د HTML فایل دی HTML څه کوډ پکې شوی دی. د دې باډي نه له پاسه به دلته کې زه یو سکرپټ ټیګ والم. سکرپټ او دا سکرپټ اوپننګ او کلوزنګ چې دی په هغې کې به زه دغه ولیکم خپل کوډ ولیکم دلته کې. نو اولنی کوم کوډ چې موږ هلته کې لیکلی هغه به دلته هم ولیکم د الرټ دپاره او په الرټ کې به زه دلته کې ولیکم چې هیلو ورډ تاسو پکې هر څه لیکلی شي. دا یو سمپل لاین کوډ په دې تاسو نه پوهېږئ نو څه خبره نشته. دا ما دلته کې ولیکو او دا فایل چې دی لیکلو نه پس په دا فایل سیو کړم سیو وکړم او دلته کې کوم براوزر کې چې ما فایل کولاو کړی دا به زه دې ځای کې نه ریفریش کړم. چې کله ما ریفریش کړم دلته کې الرټ کې ما ته هیلو ورډ شو کو. بس ما اوکې په دې باندې کلیک کو نو اوکې دلته کې شو. ټیک ده. کم پیج چې دی هغه لوډ شو نوي سټپ ته لاړو. اوس دغه شانتې مختلف پروګرامینګ چې دي په هغې کې موږ دلته کوو. دلته کې کم انسپیکټ آپشن چې په انسپیکټ کې دلته کې دا به زه لاندې سایډ ته راولم داسې او کنسول ټیب. کنسول که تاسو دا غټول غواړئ تاسو ته ټکسټ سایز وړوکی او تاسو یوز کوئ دا
سایز ورله سیوا کول غواړئ نو کنټرول پلس بټن یا کمانډ پلس کم بټن چې د په هغې د دې سایز غټېږي او کنټرول ماینس یا کمانډ ماینس کم بټن چې د په هغې د دې سایز وړوکی کېږي نو د دې سایز اوس ما سیوا کو او دلته کې پکې فرض که زه څه ولیکم لیټ سپوز 2 + 3 کیلکولیشن سمپلز وکړم نو 5 دلته کې پرنټ کو 10 + 15 25 هم دلته کې پرنټ کو ټیک ده که دغه سیم کوډ زه دلته کې ولیکم لکه 2 + 3 ټیک او 10 + 5 کوډ ما دلته کې ولیکو سیو مې کو سیو کول نه پس دلته کې رالم او ما ریفرش کو نو اولنی لاین خو دلته کې اکزیکیوټ شو خو نور کوډ چې کوم دلته کې ماته په یو ځای کې هم نشو کېږي نه بره په الرټ کې راغی نه په پیج باندې راغی دلته کې ښکته شو نو دا ولې ځکه سیم کوډ دی دلته کې لیکم دلته شو کېږي دلته نه نو د هغې وجه دا ده چې دا کنسول چې کوم دی دا د کویک پروګرامینګ او سمپل لاین او د جاوا سکرپټ اکزیکیوټ کولو دپاره دی دا دې دپاره نه چې خپل موږ ټول ډیولپمنټ دلته وکړو نو لکه چې موږ څه کوډ لیکو هغه په ټایم باندې ډایرکټ موږ له ریسپانس په دې سکرین باندې موږ ته شو کوي او دلته کې چې موږ کوم کوډ لیکو نو دا دې ته به موږ وایو چې دا کوډ موږ ته په پیج باندې په براوزر کوم دا پیج چې دی په دې پیج کې موږ ته چېرته شو کول غواړي په کوم ځای کې لکه دلته کې هیلو ورډ دا یو ټیکسټ دی ټیک ده هیلو ورډ یو خبره ده دا ما پرنټ کول په خپل پیج باندې شو کول غوښتل نو ما دې ته ووایي چې دا هیلو ورډ خبر به ته ما ته ښیې خو دا به ته په الرټ کې ښیې الرټ دا لپاس چې دلته کې کوم وینډو اپیر کېږي دلته کې چې دې ته الرټ وایي ته به دا ما ته په الرټ کې شو کړې نو ما هغې ته دلته کې سپیسیفای کړو چې هغه په الرټ کې شو کړې دا ورته اوس ما نه دي سپیسیفای کړي چې دا به ته ما ته په کوم ځای کې شو کړې نو دا کوم کنسول چې دی په کنسول کې که زه یم چې ما ته څه ټکسټ شو کا د هغې طریقه دا ده چې زه د دې دپاره فنکشن دی یو کنسول ډاټ لاګ ټیک د فنکشن دا طریقې چې دا فنکشن اول نوم او بیا دا کم بریکټس چې دا اوپن او کلوز په دې کې دننه به زه دې ته دا خپل کوډ ولیکم نو کنسول ډاټ لاګ په دې دوو بریکټس کې دننه ما ولیکو هغه خپل کوډ او دا مې سیو کو نو اوس ورته یم چې دا کم کوډ چې دا ما ته په کنسول پرنټ کړه که زما کوډ سیو کو او راغلم دلته مې فایل ریفرش کو نو هیلو ورډ یې راته پرنټ کو او بیا دلته کې په کنسول کې ما ته 5 هم پرنټ کو د دې ریزلټ دغه شان زه دا غواړم چې دا دې هم ما ته په کنسول شو شي نو کنسول ډاټ لاګ ټیک او دې ته مې دلته کې دا او دې کې مې کوډ بند کو او چې زه یې اوس ریفرش کړم نو دا بل لاین چې دا هم ما دلته په کنسول کې پرنټ شو اوس بله خبره په هر یو لاین چې یو لاین کوډ ما لیکلی دی یو سټیټمنټ یوه خبره او د هغې په آخر کې ما دلته کې دا سیمی کولون کړی دی ټیک ده کنټرول پلس باندې د دې دا ویجوال سټوډیو کوډ چې د دې سایز د دې ځای نوم غټېږي نو د دې فونټ سیټینګ ویوز چې دی هغه د ویو کم دلته کې سیټینګ چې دی د هغې نه هم سیوا کېږي ټیک ده نو اوس به دا سایز لږ غټ کړو چې لږ ویزیبل یې ټیک ده ښه نو خبره دا کوله چې هر یو لاین په اینډ کې چې دی دا یو سیمی کولون چې دی دا سیمی کولون شي که تاسو پروګرامینګ سره مخکې کړی نو ټیک ده په دې به تاسو پوهه خو که نه یې کړی نو د دې سیمی کولون مطلب دا دی چې په دې ځای کې دا یو کار چې دی دا ختم شو ټیک ده بیا په هغې پسې دا چې دی دا یو بل کار شروع شو یو بل کمانډ ما دې له ورکړو چې په دې ځای کې دا شته کار ختم شو دا یو بل کار دی دا وکړه دا بیا یو بل کار دی که په جاوا سکرپټ کې زه سیمی کولون ور هم نه کم پرېږدم نو بیا به هم دا کوډ کار کوي څه مسله نه کوي خو ښه پریکټس دا دی چې سیمی کولون ایډ کړي په لاسټ کې نو ښایي ټیک ده نو دا کوډ موږ ولیکو په دې فایل کې کم HTML فایل چې دی د هغې سره موږ دلته کې په دې سکرپټ ټیګ کې دا کوډ ولیکو نو دې ته ویلی شي انلاین یا انټرنل کم کوډ چې دی جاوا سکرپټ نو هغه موږ د دې سره په یو HTML فایل کې ولیکو خو دا چې دا یو ښه پریکټس نه ښه پریکټس دا چې زموږ د جاوا سکرپټ لپاره یو جدا فایل جوړ کړو په هغې کې موږ د جاوا سکرپټ کوډ لیکو او د کم HTML فایل چې دی هغه جدا کم ډیزاین چې دی ډیزاین پریزنټیشن هغه به جدای او بیا کم پروګرامینګ لاجیک سایډ چې دی هغه به د یو بل نه جدای نو دا به ښه پریکټس وي دلته کې به زه یو بل فایل ایډ کړم د سکرپټ په نوم باندې سکرپټ ډاټ جے ایس فایل نوم که هر څه ورکړئ ضروري نه ده ټیک ده خو چې څه نوم ورکړی بیا به دلته کې هغه مینشن کول غواړي خو ډاټ جے ایس په لاسټ کې دا د جاوا سکرپټ دغه پهچان د جاوا سکرپټ په فایل په اخر کې به ډاټ جے ایس سي اوس په دې ځای زه دا دغه لرې کړم دا کوډ به زه دې ځای کې نه بلکل هو به هو سیم کټ کړم ټیک او د دې سکرپټ ټیګ هم ماته ضرورت نشته دا به ترې هم زه لرې کړم او دا کوډ چې دی په دې سکرپټ فایل کې به زه سیو کړم
فایل ما دلته کې ولیکو سیو مې کو د جاوا سکرپټ کوډ او اوس دا انډکس فایل که زه ریفرش کړم نو ماته نه دلته کې بر هغه الرټ شو کو نه دلته کې ماته هغه 5 او 10 15 څه چې ماته ویلیوز پرنټ کول هغه پرنټ نه کړل دا ولې دلته کې خو زمون کوډ موجود دی خو دا د دې انډکس فایل سره نه دی لینک کړی د دې انډکس فایل سره لینک کول غواړي چې موږ ته په کې دا شو چې پته ولګي چې دا فایل چې دی د جاوا سکرپټ کوډ په دې ځای کې پروت دی د انډکس فایل ته به دا غواړي چې فایل دلته پروت دی او د جاوا سکرپټ کوم کوډ چې دی به ته د دې ځای نه راځي نو دې لینک کولو دپاره به ښه اپشن چې کوي هغه دی چې باډي ټیګ چې کوم ځای کلوز شوی د هغې نه به د هغې نه به مطلب څونه کوډ د ایچ ټي ایم ایل لیکلی شي ټول به له پاسئ او دا کم باډي کلوزینګ ټیګ چې دی د دې نه بره به دلته کې دغه کم کلوزینګ ټیګ کم باډي کلوزینګ ټیګ چې د دې نه له پاسه به لکې سکرپټ ټیګ وي نو زه به دلته ولیکم چې سکرپټ ټیګ او په دې سکرپټ کې به زه اوس دلته کې دی له اس آر سی اس آر سی مطلب دی سورس اس آر سی بیا از ایکول او بیا دلته کې ډبل کولون یا ډبل کامې دا کم دغه چې دی یا سنګل کوټس ټیک په دې کوټس کې به بند کم او بیا به دی د فایل کم نوم چې دی یو خبره به دا ضروري دلته کې چې دا دواړه فایل چې دا په سیم فولډر کې لکه انډکس ډاټ ایچ ټي ایم ایل او سکرپټ ډاټ جے ایس دا دواړه چې دا په سیم فولډر کې پراته دي او بل خبره دا چې تاسو خپل سپیلنګ ته خیال کوئ چې غلطي پکې ونه کړئ دلته کې هغه سیم فایل نوم به زه ورکړم سکرپټ ډاټ جے ایس ټیک او اوس که زه کنټرول بټن ونیسم او په دې باندې کلیک کوم نو دی به هغه فایل ته راځي نو دې تاسو ویجوال سټوډیو کوډ یوز کوئ نو تاسو ته به دا اپشن درکوي چې کله کنټرول بټن پریس ونیسئ او په دې فایل باندې دا انډرلاین ورته ښیي چې په دې کله کلیک کوئ نو هغه فایل به تاسو ته اوپن کړي که دا اوپن هم نه وي سپوز دا کلوز دی ما په دې باندې کلیک کو هغه فایل ما ته اوپن کړو مطلب دا چې دا ورسره صحیح لینک شوی بل چې دا فایل کله د دې سره لینک شو او اوس زه دا پیج ریفریش کړم هلته کې یو فایل سیو کړم بیا به پیج ریفریش کړم چې ریفریش کړم نو هغه جاوا سکرپټ کوډ چې دی دې ته لوډ شو او اوس ما ته ښیم چې دا کوډ چې دا د سکرپټ ډاټ جے ایس فایل نه په دویم نمبر لاین راځي او دا سکرپټ ډاټ جے ایس نه په دریم نمبر لاین دا کوډ پروت دی که زه سکرپټ ډاټ جے ایس ته راشم نو په 2 لاین او 3 لاین دا کوډ پروت دی نو دا و سمپل پروګرام ولیکو بس نیکسٹ ویډیو کې پس بیا نور کم فردر چې په ډیټیل کې به دا ګورو